وایا زه دی وخت کم ځای یم جمیل پلیز دا د ګپ وخت نه دی ما ته ووایه تاسو پارک ته ورسېدی او راورسېدو هغه راولېږه هغه ته ووایه چې ماشومانو سره میلو شي زه به بیا ماشومان بوزم دوی به اوس واپس نه ځي څه مطلب مطلب دا چې تا هلته نه زر خپي وباسه ځکه چې میکایل ماشومان بوزي دا څه وې جینا زه به ډېر شمه باس به ما یاره مړه هېڅ نه کېږي ته ورته ووایه چې هغه په چلول ماشومان ځان سره بوتلل تا څنګه خبرې کوې باس به زما سرمن وکاږي ته ته څه د ښځو په شان سړی یې ها ته لاسونو کې بنګړې والې نه اچې چې زه درته وایم چې څه نه کېږي نو هېڅ نه کېږي جمیلا جمیلا څه چالو شو بچي چېرته دي دلته لوبې کولې ما ته بچی نه ملاویږي ما هر ځای ولټو بچی ما ته نه ملاویږي چرته چرته تللی شي ټیپو تانیه چرته نه ښکاري زه زه لټوم ورځم ټیپو کوم ځای لوبې کولې همدلته وګڼه واړو همدلته لوبې کولې زه خو بس هلته ورغم باجی او بوس کا زما او بندی پکار زما خپل بچی پکار دی باجی او دو گوٹا اس کا نا چرتا زی باجی بچی لٹو ما سب بچی لٹو ما زما بچی التا تیلو بھی کوئی خبر نہیں چرتا لڑ سما بچی باجی ما شما نشتا دلتا سم مطلب دستا چی بچی دلتا نشتا څه د هغوی سره ولاړم ما د هغوی د خوراک دپاره سره اخېستل هغې نه پس هغې نه پس سره الم ما هر څه ولټو زما بچي نشته باجي زما د وینا مقصد دا نو ما خو یو منټ د چا فون دی د چا فون دی زما زما د ښځې فون دی یو منټ ته خدای خاطر وکړه ته خدای خاطر وکړه جمیل لور زما بچي ولټه باجي ماشومان به میلو شي تاسو فکر مه کوئ یو منټ بس فون الله زما بچي هلو څه شو ماشومان دا خو ته ماته ووایه چې ماشومان چرته دي دا خو زه ګیر کوم بکواس مه کوه ما څه مړ کړی تا د هغو خیالو نه ساتلو نو اغوا شو ظاهره خبره ده چې اغوا شو ماشومان او د هغې پلار اغوا کړي دي هغې داسې نه شي کېدی ستا د وینا مقصد دی چې بل چا اغوا کړي دي هغې دا څنګه خبرې کوې جینا هغه ویلي وو چې درې واړه به بوزم دا خبره خو تا ماته نه وکړې چې هغه به درې واړه خبر یم چې ما تا ته څه ویلي وو د ریپیټ کولو ضرورت نشته بند که فون زاغه تکوم باجی من به پولیس ته کله فون کو باجړم به په خپل او ګورو پته به وکو بیا به پولیس ته مو وایو مونږه هلو اها مور راته ویل چې ته بچی به ورک شو ملاویږي نه ماشومان نه ملاویږي څه مطلب ماشومان نه ملاویږي خبر نه یم زه مې د بچو سره دلته وم دا خو یې سره ولاړم هغوی له مې څه د خوراک راغستل چې واپس راغم نو بچی مې نه وو ما هر څه ولټو زما بچی نه ملاویږي نه ټیپو نه تانیا خبر نه یم چې څه شو ته اوس چرته مو تا زمونږ کور سره په خوا کې پارک نه دی هلته راغلی وو جمیل هم را سره دی هر څه مې ولټول ز درزم اوس درزم دا واخلې خوري چوپشا او دا بټول ختموي او که ختم هم نه کنا نو باثروم ته هم نه پرېدم مور لې می بوزا بوبم زما اول دا ختم کګنی پدې مخ دی وامه هلو ما تا ته ویلی وکنه چې منا هیل ځان سره بوزا ما کل د خپل مور نه دی اورېدلی ستا بس واورما زه خو نه پویګم چې اوس بس کیږي دا خو ټول پلان ته باو برباد کو ستا پلان کنا او سم زه دومره لیونې نیم چې بیا د دریون جنجال په سر واخلم او هغه په تا ډیپند کول اني ویز زه خپل پرابلمز په خپل حل کما او وا اوس ګورو چې تی څنګه حل کې چې کله د دوړو په شریک مور نه بغیر ستا مازګه اوخري کنا نو بیا به درنه ته پوس کوم تا ته زما د پاره د پریشان کېدو هیڅ ضرورت نشته زه اوس تا د پاره پریشانه زما یقین نه کیږي چې هغه په پینځه کله تاسو سره څنګه تیر کړی وي
که زما د پلان مطابق تلی وی نو د دواړو به فایده شوي وی. ښه، زه ستا ورور یم چې ستا ډولۍ صلاحالدین کره رسولو دپاره خپل ځان قربان کړي. ما به ستا ژوند بدل کړی وی سټوپیډ. هلو، تمې سره خبرې کوه. زه به خپل ژوند پخپله بدل کړم، ته خپل خیر غواړه. اوس یم. ستا دا لوپ هولز والا پلینز دي کنه، دینه به ټکم ملو نشي. او شټ اپ، ته خپل شټ اپ شه یار. بل ځل بیا چاته سم پلین جوړ کا. او ها، تھینکس فار دا ٹپ. میکائیل، میکائیل دی خور شو. رشتہ رشتہ لرا ته وایا او موس پدی وخرا ته هر سر رشتہ رشتہ وایا. سشویو سسه چی شویو هغه ماته وسته وی سر. زه ته کور نه ده هغه زی خبره کو. ته دا خبره کې چې ته کور ته فایلونو پسې راغلی وي ها؟ جی. او چې کله تا منو خفه ولیده نو ته د هغې تپوس له دننه راغلې. جی. او چې کله هغې وویل چې زه زو ته تلل غواړم نو تا ورته وویل چې زه به هم درسره لاړ شم. جی سر. لیونه در تخکارم سو رشتیا رشتیا را توای د چاپو وینا دی ما شو ما نه غوا کړی دی ها سر ما اس نه دی کړی سر دا څه کوي تاسو اس نه دی کړی تا ها خنو تا ته ویلو چې ته زوت تل غواړي لیونه در تخکارم زسو ته د کور بار نوزي ته به زوت د تلو خبرې کې دوی راته ویلیو دوی راته دتلو ویلیو او د ماشومانو ته بوتلوم راته دوی ویلیو فون راک خپل فون راک مالا شپی دومره لیټ چا سره د مسلسل خبرې کولی دا غفونونو ریکارډ چرته د شابه زر وغایه ماتا سره غزه ما زه سره تړلې خبرې دي تاسو فضول شک کوئ زه به داسې ولې کوم سر دی دی هغه وخت مسلسل په فون لګیاو دوم په فون خبرې کولې جمیله ماته وایا کني زبر د فون کپنه ته ټلیفونو کومه ټول ریکارډ به زما په لاس کې کی دی وایا راته ما داسې اس نه دی کړی سر سمدا اوس فون کوم اول بستا دا ډوکی ماتو مو د دینه پس په در باندې پرچا کټ کوم تاړه کی ودرې گئی سر ما شومان خپل پلار سره دی سوانه بچی ولی بود سوانه بچی دا خوده شما رو لمه بوزه؟ نه تا سجوی روته اخره ما؟ بیا با دی بوزه ما خو اوز دیر نا وقت ده سر بلاد شو تا سو بنا رازه کنا زده روغ نوه ما تو آیه بد تمیزی ما گوا گینه اوز دی واها ما تا سو میو اخی بیا می مور لبوزه ماز غم خورا زما او دشا مور با من پچی جاری زده او دکم؟ زمو رو نیا نیکا سر او دکیگم نو چه سر نو دکیگم ما سر بنو دکیگی؟ نه
جینا داسا شوی حسمنا بس تا ٹول پتاو لگی دا داغت ہوئے ما باورتا والی وی اغتا پخپل پتاو لگی دا را گیر دکڑم کنا زخبرم چی تبوم دا که بے فکر شا ما پا تا الزام را نوستو ٹول الزام پخپل سر واغستو سنگا ما ورتا وی چی مام رستا کڑی دا میکائل دما جمانو پا غواکی دو کی نو زمانو مخوا پا کرانا اخلو نا اس خستا یقینو شو کنی جزتا سر سمرا مینکم نو کہا ہم میکائل بتو وی نو بیا میکائل بے حس نوی او تو سلو دین پریدا تو بس ما سر وادو کا وادا دا وادا مینس کی دا کمیرالو زبطالا دا دنیا ٹولی خوشحالی در کما بس اس چرستانی شکی دے بس ما سر وادو کا خٹک دا تینکیو اس تتلیشی جینا ما ہر سب پریخو اتالا راغم پو ما احسان مضباتا پو خپل را گیر شو ما اس ندی کڑی زما سا کسور نشتا پو دیکی زپا تابا نے احسان نزباتو ما ما دا ہر سب صرف ستا پا مینہ کی کڑی دی خٹک دا تھینکیو ویری مچ اوزا دا سی مکو جینا زما زما خبر خو اورا تا سا غواری تا غواری چیز را گیر شم گورا جینا ما تسترگی ما بدلاوا گورا تر سوچی تا گیر شوی نا انو ہر سٹی کو اس تا دا پر ام دا خدا چی تا دیزی نا لار شی بل کلی تا لار شا بس لار شا ما تا پتاو جمیل سکی تا لیوانے شوی پتاو ما تا چی با ما سر ام دا سکی جمیل زدی زینا زوز سما دا کورا لار شما ولی زتا تا شو دخ کارم اسو ما ازگا خراب شستا سا امی وی چی لار شا گی نیزا با شور جوڑ کم چگی باوی وہا چگی چابا اس زدہ چانم نے یاریگم سخو ڈوب شم کنا خود تام نہ پری دما سبستا دا سے حالو کم چھ ٹول عمر بیا ساتھی ما ہوئے کنا جمیل زما دا کور لاڑ شا زما ورا دورا پارام زستا دا کور نظم او گورا ماتا مستا پمینہ کس سو نک او گورا سا حال شو زما تو وچ زستا دا کور لاڑ شم تا سر او صرف یو لارا دا ما سر وادو کا وادو زسنگ تا سر وادو کم ستا خزا دستا بچی دی دا ہو دا خاطر دلتن لاڑ شا جینا دا ڈیرو چہو وحلو فائدہ نیشتا کینا دلتا آرام سرا زو دا کیگم لاران خپل بچی تختای نه خپل ځان سره بوزي خا نن در تدا هم را یاد شو چې تدا غوی پلاری ستا د شخص ریزن دی را تخکاری چې دا غور زوال در نه هیر شو تمیز سره پلیز بس کې دواړه تاسو دواړه چې څه کوي او کوي خو په ولدیت کې به هم زمانہ مرازي ستا نه نم دے پکار دے گا نا ٹھیک دے کی دے نم بیا I don't mind ما شمان واپس کا تو ما شمان خوزن واپس کم چی سکولی شی اخو کا گورا میکائلا بچی زمانہ بغیر نشی باتی کی دے تا تا با دی سفرک پری ہوزی تا خو بدے سارا وادو کی انوی فیملی بجوڑا کی دا دوانا خو بس صرف ایکسٹرا جوڑ شی ستا پجوان کی بس بکواس کی تو پل لیمیٹ کیوں سا ما شمان با ما سارے بس یو منٹ میکائل تا تا سه غلط فهمی شه بیدا سه تو توی سر واده نکو ما منو؟ هاو سر اشتیا وی ما زما دو توی سر دو واده ایس راده نشتا بس مالا زما بجی راکا ملاوی گمبر سر تاسو سگنه ولی زی سدخ پل خود دو بدو ننیم خبر تاسو چی ما سمر جاهل و سٹوپیڈ گنه خود سدخ پل زان دبارا فیصله که ولی شم زما بس خپل بچی بکار دی بس خو منو ما خو تکلم جاہل او سٹوپڈ نہیں گڑے لے پتا سو دوڑو کی اس فرق نشتا دوڑو یوں شانی ہے او ما تا سو دوڑا خنخ کار ہے واو
What a twist. I'm impressed, Manahil. Zab, zata ta yo offer ko. Wapas rasha. Seriously. Zamata na makhim sa matlab no. Ta param bara portion ki usi ka zabalan de usi kama. Hos ma fe sala kare de chakhpal mashuman bad zan na juda ko ma. زور زما میکائیل میکائیل ما پلیز خپل بچو سره ملاو کا بس نو چپشا نو میکائیل بس لک سات پر می اور سره ملاو کا پلیز اگو لی دل غواړم خبر ور سره کول غواړم ولی تا تزلی ونه خکار مس چپشا ونه نه مناهل چې پخپل ځان ل پته ور خپي هوا ما تا لو فر در کو مناهل اوس چويس تا آرام سرا سوچو کا آرام سرا سوچو کا فیصلہ ہو کا تے اس خبر اتا دی نشتا نا ٹیپو تانیا گورے بچو ماما مراغلی دا راشه ملاو شه که نخپل ماما سرا تیپو تیپو تانیا پارام زستا دا کورا نظم او گورا ماتا ماستا پا مینه کی سسو نکا او گورا سحال شو زما تو ویچ زستا دا کورا لارشم تازر او صرف یو لارا دا ماسر وادو کا سلاو دینا راغلی بچے ستر نستا پوس کم ما شمان کم دی او منو منو وڑا سشو ولی التا دی پری خودل دروری آغا مالا سما بچی نرا کئی سما مطلب دینا در کئی سلاو دینا زما خبر خو اول باورا اخیر شوی صدی پا زور بده تی روستیو که نماشومان حکم نو موری آخو سبا بچ مالا نران کن دروری بس خب بس بس هر سبا ٹک شی تو ما سر دن نرازا رازا جاڑ ما هر سبا ٹک شی رابه ولو که خیری رازا کت ماتمو سسو خودلو لاری سفیده اوشوا I have lost it
باي باي جميل. ما هو كان جميل زما ده كورة زا دورا بارام زستا ده كورة نظم وقورة ماتا ماستا بمينة كسة سونكا وقورة سهل شو زما تو بيش زستا ده كورة لارشم تا سر او صرف يو لارا ده ما سر وادو کا وادو؟ زسنگ تا سر وادو کم ستا خزد ستا بچی دی تا هو ده خاطر دلتن لارشا جینا شکر دے چرا لئی ما دے شیطان نہ بچ گئی پلیز چرتا دے آغا زدلتنا او زدلتنا رک شدلتنا باس دا ایکٹنگ کئی ایکٹنگ کئی ہاں دروغ ہوئی دا سمدا دا بارام زستا دا کورا نظم دام اکٹنگ دیس مکورا ماتا ولی دام دروغ ماستا بمینه کسی سونکا مکورا سحال شو زما تو بیچ زستا دا کورا لارشم زما دا خیالو چی تو سمشوی ایوز خنن را تا پتو لگی دا چی تو دم را سپک سڑی چی دا خپل مقصد دا پارا تا دیر غرزی دیشی سلاو دین تاسو نئے خبر چی دا کل نما پسی شوی ویلی چی تاسو پرکدم دا سر وادا وکم دا سر دیر پیس دا بس دا دروغ وای پما یقینو کی دا دروغ وای زدروغ ویم تا دا نوی چی تبخ بلا فیملی پریک دو ماسر بوا دو کی او بیا بیا با دی فون کولو زبا دی حراس کولم تا دا هر سما تا ولی نویل جینا سلاو دین دا بزر دیر یا رولم او ماوی چی تاسو دونو بلائنڈ ٹرسٹ کوئے پتا زما ہو با کلم نمانے تاسو چا تا فون کوئے پولیس تا الا نانا سو شو پتا سو اسی بی سبو ما پسی دونا خبری وشی غلطی ملتی ہر خوا پلیز زمان نوم با خراب چی تاسو بس ده تا وای چه کراچی ده پرکتی لات دیشی و ما ده بیا کلم تنگ نکی وادی وری دلتا جی زمان غلطی ہو ما تا دیر اڑان دستا خلاف اکشن اخستل پکار اوس کس خبر شو تا زما د پیجنګلو چا سرم د نږدې راتلو کوشش وکړو نو چنتې په دې نه پرېږدم جمیلا انډرسټوډ زه نه پوهېږم چې ما دومره غټه غلطي څنګه وکړه ستا په پیجنګلو کې اوسه دلته نه لاړ شه دلته نه دې نه وړاندې چې بوس ګټ آوټ ناو رکش ده دی زینا او زدلتا نا تینکیو سلاو دین کنن تا سو نویرا غلی نو خبر نا چی سبو شوی وی It's okay جینا It's okay زا کینا دلتا جینا تا دیر او خیر توب سر دا هر سے ہینڈل کرن I'm proud of you خو پلیز خو که فیوچر کی داسی سکی گی نو ایٹ لیسٹ ما تو آیا خا کتا سو بد نہ گڑھے نو یو خبر اوکم اوکا نو خو تا سو با مائنڈ کے نو کم جینا وایا تا سو پلیز ننش پیتا ہی سار شے زما مطلب دے سہر چی سیکیورٹی گارڈ راشی نو نزبو تو ہم چی دا کس دل تے نس دیم پرے ندی خو اس کہ چر تو پٹ ناس تیس تا ستلو پو انتظار کے نو نزما بسکے گی خزا اس ٹکٹی زی ریلیکس گورو تاسو بائی سار شکر او دا
دشا ودشا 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 سوشو ودشا ودكيجي نا ودكيجي ودشا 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 ذا ترايوكم راشا تاسو دا پاگه کی واخلې روان شي دا بودی شي چرته لاړ شم کله دی خوا او کله اخوا کله کله به دی پوزه بند شوه کنه نو ماما به دا ټوله شپه کله دی خوا کله اخوا ټوله شپه ګرځوله را ګرځوله لا ولا لا سوخي او تاي ودشا ودشا خا ودشا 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 يا الله تروري تاسو ورشه کمره کې ودشه وای بچي تا خو په جړا جړا ځان ستړې کو تا داسې یوازې څنګه پرې خو دېشم خبر نه خبر نیم اغا بس ما ده بچو سر سنگ سلوک کئی تروری تو ولی دوم را فکر که پلار ده داغی دخپلو بچو سر خوبای می نئی دخپل مور پلار سر خوی ونا بچو سر بی اللہ سوی بچه چه وڑو که ماشوم جاڑی کنا نو دیر زر آور بندم خپشی پا اللہ پاک یقین ساتا تو گورا چه سلاو دینی پوی کی کنا نو راو بلیگی ماشومان واپس د سلاودین فون راغلی دی خدای خبر چرته تلی دی ښه دا راته وایه چې هغه دا ولې وی چې زما په ماشومانو اسحق نه خبر نه ایم ګوره بچه دا هغه ډېر خیال ساته ډېره مینه کوي تاسو درېو واړو سره رښتیا خو دا دي چې زه خلاف وم خو بیا ما سوچ وکړو چې ژوند خو به تاسو دواړه یو ځای تېروي مونږ خو نه ستاسو په رښتیا سه اعتراض نشته ما خو لا دا سوچ کوو چې ماشومان راشي که نه نو هغې ته به ویم چې ما ته ابی وایې استان یا ته وګوره که نه ما سره د کېدو له څونه بانې ګوري تاسو خو به ډېر څه سوچ کړی که نه هغوی دپاره او سوچونه خو مې کړي وو اوس خو که ورته ښاپېرې مخې ته ودرې که نه نو هغه به ورته ام نه ګوري ډېر چالاک دی هغه ته پته وه چې ته به دونه په اسانۍ نه منې هغه خو تلو ستا د مور پلار سره خبره کولوله ما هم وې چې دی ټیک وای منو د همیشه نه زدي ده ستاسو
ستا چا زار ناخلم دا چا خیره دا جینا وی توبه و باسا بچه دا سیا ڈوکیگی نا چی دا هر چا خیره با قبلیگی اللہ زمون دا زرون دا حال نا خبر ده اب چی مونگ دا چا بد نا غاڑو نو مونگ سر باولی بد کیگی ما سر خوشو کنا زبا بچی بوت لاغا بس بچه بس هر سب ٹکشی گورا پا دو ورزو کی باید اللہ واپس راولی خب اس سملا ادش بچه کنی دا سہر منزبران قزاشی زا شاباش سملا بچه یا اللہ رحمو کی زمارا با ہائی رب دیکھ کے دانیا جامی دی دیکھ کے زما جامی دی تا صبح میں سا وقت ماما لبو دے آو بابا مزما دا دا سدی یو سیکنڈ یو سیکنڈ لاندی آو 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 دیر زور ماور کوئے خوک بشی خواہ What the hell? ماما وقت دا ار وقت بدلی دا سوار ابراز سهر دومر وقتی پاسی نا خو نا نا لی پاسی دی پیس کلو لی پاسی دلیوم خز پای تیاروم رازم ٹھیک دا تا دتان خیل ساتا گورا چی اونو غرزی گی زد لگ ماما لچے جوڑو ما تروری تاسو پریدے سبے جوڑی کم وی نا بچے چی زمان دا لاس چے انس کی کنن اٹول کور با پسر را والی امدا سے دے بس خود خبر چی بیگا سلاو دین را غلیم دے کنا خبر نیم سما فون بوچھتا یو کنا ترو راتا وینو سکا می فونو کو نا نا ترو پریشان آوا سکا می فونو کو ہیلو خبر نہ زما پو خیال تم منو فون وہ کٹ شو تاسور تلک رست فون ہو کے کنا اس کو ڈیر خوب راضی
سګوري تاسو څه وی کنا س تاسو ماما مال نه بوزه کنا ستا سکور داده اغنا ماما خوال تا دا ما خویلی دیستا مور تا چه واپس راشی نه برازی تا سنگ خبری بس ویا ولی بنا رازی زکا چه تا سواغا راته خزا پرامیس کوم بلکل با مور تا نکاریگا ما بیا براشی کتاوی ماما تا نورا بشی بابا زما سوپرمین انکل خوخ دی او زه ستا سوپرمن انکل خوب زه تاسی جړوم درته یو ورځ چې یاد به ساتي دا سما وای دا صبح ده خبر ده خیر ته خپل مور ته وبچ واپس راشي فون وګورتا او کنا Good morning. Is it then Nadarsham? Russia. Here. Tumra na waqt shodo poi nashum. I'll take that as a compliment. Nashta? Yara china da taklif kulu sa zurato. Pade ke da taklif sa khabara da? Ustasum taklif una ke khasa hi khuraku ke. Namala. کور ته تک پکار دی ټول به پریشانه وي ما ته خو تاسو پریشان ښکارې څه شوي هېڅ نه باور هم نشته په ما ظاهره ده اوس به تاسو ما سره ولې خبرې شیر کوئ ټیک ده چې زین ولاړ شې زه څوک یم چې تاسو ایسار کوم منو نرضا کیږي ما سره واده له څه زه نه یم خبر چې ته د دې نه خبر یې که نه میکایل ماشومان بوتلل نو ځکه تاسو سره واده نه کوي هلته واپس تلل غواړي پته نشته میکایل خو ورته همدغې ویلي دي خو هغه څنګه تلی شي ښځه خپل بچو دپاره سم کولی شي اس یو خبره وکم که زه دا هی په ځای وی نو ما به هم دا کولی څه مطلب څه ویل غواړې ته هم دا ویل غواړم چې ښځه کله د چا شي که نه نو بس بیا دا اومغی بیا سړی که هغه پریم دي که نه نو ښځه یې بیا نه شي پرېښودی نه دواړو کیسې داسې اټیچمنټ نه و چې نه چې اټیچمنټ یې نشته نو بیا هغه تاسو سره واده ولې نه کوي ستاسو نه خبر ته څوک ملاویدی شي زه تاسو ته وایم هغه هم مغله واپس تلل غواړي خو څنګه تلی شي هغه طلاق یې شوی دی دې سره څه فرق پرېوځي تاسو به وګورئ هغوی دواړه به څه د مینځ لار راوباسي منو ته به سیکیورټي ملاو شي او ماشومانو ته خپل پلار ښځه د بچو وړاندې هیڅ نه ویني هغوی غوسه نه کوي ماما ته ووایه چې واپس راشي پاپا چین شوی دی هسې ډرامې کوي مورې هغه ګورئ هغه له به واپس لاړه شي د طلاق نه پس لاړه به شم د دې ځای نه چغې مه وهه به هم به یې تاسو به زما څه وکړئ